قدرمنو سلامونه او احترامات افسر افغانما د پېښور نه خواوشا په 15 کیلومتره لری پروت د کوهاټ خوګو چینولا خوګو او بوله راغلیو. دا د سورج نارائن خوره ده، دا د احمد فراز مکه ده، دا د ایوب صابر خوره ده. عمران زمنګ یو ملګری ده، هغه په زیار باندې تر دې ځای مونږ رسیدو. ما سره په بیکګراوند کې ډېرې معتبرې حوالې ښکاري. اوس چې مونږ کوم ځای کې ولاړو دته تاندا ډیم وای، دا د خپل وخت یو ډیر مشهور ځای دی. د دې ښکلاګانی، د دې رنگونه، د دې د مازیګر د شفق دغه آهنګونه، دا د انسان زړه راکاږي. د مازیګر زیړی المرا تلا ولاړې په ما پریوتل ګردونه. دلته مو یو ناڅاپي بانډار را جوړ کو. دغه ټول ملګری به خپل خیسته کلامونه مونږ سره شریکوي. زمونږ د نننې غونډې صدارت چې دی هغه به ډیر محترم شانواز باقر صاحب کوي، او زمونږ مشر میلمه به سالار صاحب وي، او اعزازي میلمه به زمونږ ډیر محترم راشد خان راشد صاحب وي. نو تاسو تایید کوئ؟ نه، یو بل تایید کوئ؟ سمه ده، او زه به پکې یوازینی شاعر یم. نو داسې به وکړو باقر صاحب، ستاسو په اجازه باندې اول خپل یو څو شعرونه وایم. یو تازه کلام دی سالار صاحب، او بیا به تاسو اورو راشد منن ترنم کوي، او د ترنم داسې جوټي چې دا تانډر ډیم هم یاد ساتي چې دلته راشد راغلی. راشد باقر صاحب شیرونه دی وای چې الوتلا خې پخې وزر ساته، الوتلا خې پخې وزر ساته، د بوزدلانو نزان لری ساته، الوتلا خې پخې وزر ساته، د بوزدلانو نزان لری ساته، د ساهو خلکو نه خنجر ساته، او په بدتمیزو پسې زغره ساته. واه واه، د ساهو خلکو نه خنجر ساته، په بدتمیزو پسې زغره ساته. پختونه دغه کوټه سپی پرانزا کور کې آزاد سو کونتر ساته. واه واه، هبه هبه یار، ډېر دغه کوټه سپی پرانزا کور کې آزاد سو کونتر ساته. او جی صاحب شابتی سلور وادکا، او بیا دا ټول مرور ساته. واه، او د لوی کریم پزمکه مینا ویشا خلک خبره ملغلره ساته. د لوی کریم پزمکه مینا ویشا خلک خبره ملغلره ساته. او استاد وطن مینا بس دغه وچی په جیب کې خېډېره ډالر ساته. هاي هاي، وطن مینا بس دغه وچی په جیب کې خېډېره ډالر ساته. او ګلويشا ستا افغانیم چرته بزم، ته دې د سره دروازې لری ساته. هم دغه سره ډیر محترم راشد خان راشد صاحب ته برنه ورکوما چې د ترنم مستې خوږې او مې پرستی جوټه را لراکي. ډیر زیات مینا، او په دې خپل ماحول کې، په دې خپل فضا کې چې زه ترنمونه کوم، نو دا بکیږي نه. باکر صاحب او سالار صاحب دغه کلام دې تاسو ډالې وی، بلکې د دې ځای سمره چې د خلک مونږ سره ولاړ دي ټول ته دې ډالې وی. چې زار شومدر نه ګلې سترګي واړوا، هاي هدا یار میدا وټولې سترګي واړوا. واه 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 واه، زار شومدر نه ګلې سترګي واړوا، سامه دا وټولې سترګي واړوا، سامه دا وټولې سترګي واړوا. بیا سره بیا ګورو چې سکیږي، هاي بیا سره بیا ګورو چې س، هاي حد یار حد. اوس رن دا خولي سترګي واړوا، واه واه واه، دا وټولې سترګي واړوا، سامه دا وټولې سترګي واړوا. مالهم جټی را کوي زنګما، مالهم جټی را کوي زنګما، یار خوب ولی سترګي واړوا. هاي واه واه واه، حد یار سترګي واړوا، سامه دا وټولې سترګي واړوا. راشد نخپلی سترگی واڑوا، سامے دا وتلے سترگی واڑوا، سامے دا وتلے
کور او سده یار ضرورتونه ما به خرج کی په بازار ضرورتونه او زه یریګم محبت برانه هیر کی د اتوار نه تر اتوار ضرورتونه او د اسمان د فرښتونه معتبر يم سړی کړي ګننګار ضرورتونه د دې سیمه یو ځوان فکر شاعر باور صاحب را سره ولاړ دی باور جان را دی پاکيګه خپل کلام را سره شریک کاو ختیز به ښه دا د دې سیمه نماینده شاعر دی ځوان دی ډیر زبردست ډیر زبردست ډیر زیات مننه افغان صاحب سو شیرو ندی چې لکه چې بیا مې د ماین زړګي مازغه خراب دي لکه چې بیا مې لیونو سترګو کې اوخ کې راغلي ما تا ته ولیدل خو هاي پتا خو هیڅ ونه شو ما تا ته ولیدل خو هاي پتا خو هیڅ ونه شو هاي ما خو تا ته په لیدو سترګو کې اوخ کې راغلي ما تا ته ولیدل خو هاي پتا خو هیڅ ونه شو هاي ما خو تا ته په لیدو سترګو کې اوخ کې راغلي او شکر دې دومره مطمئن یم چې څوک خو مشتا شکر دې دومره مطمئن یم چې څوک خو مشتا شکر دې بیا مې پړندو سترګو کې اوخ کې راغلي سو شیرونو نور دي چې غم تنهایی ساتي هر وخت انتظار ساتي غم تنهایی ساتي هر وخت انتظار ساتي هغه بخاوري تر کې وکړي چې یار ساتي او مونږ ته ولاړ دې خو خیالونه هوا کې ګرځي ثواب بس گٹی چې خپل ځان ګناهګار ساتي واه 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 خپل راضی خود دنیا غمونه نه پرګدی خپل راضی خود دنیا غمونه نه پرګدی ستا غم می خیال ساتي ستا غم می په کلار ساتي واه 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 بل شیر دې چې زما ژوندون مال بس دغه خوشالۍ راکوي زما ژوندون مال بس دغه خوشالۍ راکوي ما د امید په بازارونو کې سنگار ساتي هغه د برکلی باور د چا زړه نه متوي خلی منه دې چې بار چا اعتبار ډېر ډېر بچا جلی کی وای ما په یارانو کې پچا باندې چملا تړله هغه مې سټ نه راتاو شوی رسی لا تړله او مونږ چې واړو درته یاد شي ما بخپل لمن چې ستا لمن نخلاصوله تا به بیا تړله واه هغه سید سالار سیو را سره ولاړ دی هغه ته ډیر پدرنخت باندې بلنه ورکوم ډیر زیات مننه ټول ناول خو باکر سیب ته دوی په کتاب تګی ساس کې ډیر زیات مبارک باد وایم وخت چې نه وخت لري زړه مې هر وخت د خفغان استا تصویر ته جړل بیګامه ټو د شپ جانان استا تصویر ته جړل یو مسافر و بل پخپو کې د بیړې پردی دی نن یو پیغله د ارمان استا تصویر ته جړل او دغه یو غزل به وایم چې نه داسې نه چې په نظر مې آشنا را کوي مال چې غاړه را کوي نو پر ازار را کوي په شړک بارانو مجبوری و او دوبه دتلم هاي هاي په شړک بارانو مجبوری و او دوبه دتلم اوس چې باران شنو احساس را لده چا را کوي واه د ډیر سوخت په جړا شو راته داسې ویل د ډیر سوخت په جړا شو راته داسې ویل وطن تراشه مړه رزق به الله را کوي واه ډیر ډیر زبردست سړی مینه د پټ راز نه خبر مرمنا سما تربول د پیغور بخامه خارا کوي ډیر اها واه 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 بخنه غواړم مې کده کې را نساو دي دا الله دې خیر کی چې دنیا بس سزا را کوي واه واه او ماته پسکول کې خلک وایي چې بابا دې سشو مورې قسم نه پیغورونه د بابا را کوي سالار ډیر سالار زو د دغه دور یاران خپې جنم سالار زو د دغه دور یاران خپې جنم د زهر ګډرا ل په مکر په خندارا کوي واه واه ډیره زیات مننه کومه قدرمنو زمنګا د نننې بانډار صدر صاحب څوک چې زه رښتیا خبره بغیر د مبالغې نه کومه پښتون وطن ته د خپل کتابونو په شکل کې د خپل فکر په شکل کې ډیر زیات سبخره دي په دې چې نه کې د انسان وینه راضی باقره مونږ د قضا شي خو په دې وو او داس نه کوم ډیر محترم شانواز باقر صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه را سره خپل کلام شریک اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زاد دغه سمر ملګری هم دی د کوهاټ د دوی پنو نمائندګۍ په خپل نمائندګۍ تاسو هر کله وایم خدای مو هر کله راول کوارت یقینا چې دغه و دغه غرونه او دغه خلک په تاسو خپل دي یو څو شیرونه د وای ما خامې دي چې د افغان صاحب دغه پرې شیلاز دی راواچو
خلاص مې لګریوان خلاص کا لاس دې راواچو خلاص مې خلاص مې لګریوان خلاص کا کدوم رنری وز د دې بلا نزان خلاص کا خلاص مې لګریوان خلاص کا کدوم رنری وز د دې بلا نزان خلاص کا او ته ورته سله د دې خپل خلی مړې ورکوي ته ورته سله د دې خپل خلی مړې ورکوي کدوم رخې پنجری نه د مارغان خلاص کا جنگ د عزم تیاری کوي خلق د خپل کور په دیوالونو کې سوری کوي څوک چې ټول ورځې د مرغانو پنجرې جوړي څوک چې ټول ورځې د مرغانو پنجرې جوړي ته خدای غرته کیسې د ازادي کوي واه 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 څوک چې ټول ورځې د مرغانو پنجرې جوړي ته خدای غرته کیسې د ازادي کوي او زهر می خوړلې دي اغه هم په تیزاب وکي زهر می خوړلې دي اغه هم په تیزاب وکي مرګ را ته حیران دي چې څوک داسې خودکشي کوي واه واه زهر می خوړلې دي ډېر زبردست مرګ را ته حیران دي چې څوک داسې خودکشي کوي او زه د دې دنیا په چلن ولی نه پوهیږم ما بیا یې ځنګل ته په خپل آبادی کوي او ستا په هر باړه د لا اله وظیفه وایم ستا په هر باړه د لا اله وظیفه وایم ستا په مقدس سترګو خلق دینداری کوي ما د دې روان دور د ژوند نه راو باسا ما د دې روان دور د ژوند نه راو باسا ځان را د باکره مسلسل سوال او زاری کوي واه ډیر زه تمرنه کوم قدر منو که انبار وی را ته پروت د مسایلو خو زه اورم شرنګا استاد پایلو استاد مینې عجیبه شان فلسفه وا چې قائل کړم بغیر د دلایلو د کوهات تھاندا ډیم نه د غننننې ناڅاپی پای ترسي په دغه هلی سره په دغه امید سره چې سوات باجوړ وزیرستان زما دی بیانیه زما بیان زما دی دغه پښتون وطن چې څومره هم زمونږه دغه باغچه باغچه د بارودو په بوی باندې لړلې شوې دي دا به مونږ د مینې د امن د سوکالۍ په زیر باندې بدلو زمونږ به دغه مبارزه وي زمونږ به دغه هڅه وي او تر څو چې زمونږ په وجود کې ساده مونږ به د وطن د سوکالۍ د بیا ودانۍ لپاره کار کوو هم د کوهاټ نه زبدر نه اجازه غواړم خاط آباد او بریالي اوسئ.